پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي زه چې کله مطلب زه معراج ته ولاړم نو بیا پر جهنم باندې هم زه وګرځېدلم نو ثم مررت بجب منتن الريح د الله رسول فرمایي بیا یو څاو ډېر مردار به یتلی بیخل ډېر مردار به یتلی نو فسمعت فيه اصواتا شديده ډېرې چغې وې نارې وې کوکې وې ډېرې نارې ولې وار خو مردار بوی ولو بېکاره بوی و بیا چغې نارې تر راوتلې لاندې لکه تنور راواخله لاندې اوس هغه تابوټې وراچولې دي هغه مطلب لرګي دي وراچولې دي هغه څنګه هغه لمبې څنګه دربۍ لري ټیک سولو چې سوځل کېږي یا د هغه رقم ته یو شی ژوندی ورواچو هغه څنګه نارې وایي داسې د انسانانو غږونه راوځي وایي ما پوښتنه وکړله د فقلت من هؤلاء یا جبرئیل دا څوک دي وایي ما ته پیغمبر علیه السلام وپنو نساء کن یتزین للزینه دا هغه ښځې ولې یتزین للزین لچیش دی لزن یتی پیغمبر سم فرمایي ویفعلن ما لا یحل لهن ویا جبرئیل علیه السلام ورته وایي ویا رسول الله دا هغه ښځې دي چې دی به راوتلې زینت به اختیار کړی و سرخی به کړی وه پوډر به کړی و کپڑے سنگار به کړی و بیا د بی ډیره معافی دا د دې دپاره چې ځان یې و خلکو ته ورښکاره کوي دا د دې دپاره چې خلک و ماته وګوري دا د دې دپاره چې خلک و ماته مائل شي دا د دې دپاره چې خلک ماته وګوري او بیا ماته اپر وکړي د بیلاریو د بدکاری دا هغه څوک دی الله رسول فرمای په جهنم کې د داسې زنانو ما چیغ واورې د بدترین بوی اتلی د اور ډک انګار او انګار سکروټه د جهنم اور او بیا د شزی پکې پکښې ولې هغه دغه چیغ ناری چې دغه وایل څو نډیر شزی د شزی ډیر لوی به او قپې دادا اوس الله رب العزت دا خپل خاوین ته جایزه کړی ده سیدا خو مشتي ټول تر معلومه ده خو ورکه خبره نه ده دا خپل خاوین ته هغه څه ځان جوړول نه غواړي لکه دا چې پیر لرځي دا چې ډاکټر لرځي دا چې دکاندار لرځي دا چې یو قبرستان لرځي هلته چې دی حالانکه اوس زنانه ده ډاکټر لره روانه ته خو د علاج لپاره راځي ستا د سینډلانو څه ضرورت دی ستا د دا شایستو چوټو څه ضرورت دی ستا دغه رنګین پړونې څه ضرورت دی ستا دغه رنګینو کپړو څه ضرورت دی خو یو غټ پټوی شی پر ځان واچو لاړ سه ډاکټر لره خپل علاج وکړه د دې نورو خبرو څه دا دې ته څه تاثر ورکوي په دا خبرو کې تا کومه معنی اخیستې ده ته و جهان ته څه شو ښکاره کوي په کور کې هم دغه یا لال خورې په کور کې هم دغه صفا خورې یا نو تا دا چم ولي وکړي الله رسول فرمایي دا دغه شي صحیح سنو ته چې را روانه ولې تر راتلې سبزي دکان را کلینیک لره یو ډاکټر لره یو پیر لره روانه وي تاویز د کوی تا دونه کالی څه ضرورت تا اتر څنګه لګولې د شي لپاره هغه اتر حرام دي چې هغه بوي زی شه زبا هغه اتر لګی چې رنگي رنگ بوي به نه دا تا چې دومره زبردست اعلی سینټه بوله خوشبو یې بوله سپیره یې بوله عطر یې بوله دا شته لګو دا جایز دی یا بیا چې تر هغه حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ یو شزه ولید ل منزل راتلل نو عطر لګولو دور تل ورس غسل وک غسل دا تا څنګه عطر لګول دا ته خبره دا جایز دی ول ورس غسل وک دا کپڑے پرینځه دا بدلې کا تا عطر لګولې دي دا شته تا چې عطر لګولې دي تا چې ځان سنگار کړې دي تا چې شایسته کپڑے اغوستې دي بیا ته ډاکټر لره روانه اشه د ډاکټر په تا د چیش خیال نه راځي ته کرشتیا نه جوړ وای د رشتیا او ته په عذاب وای د رشتیا او په ځان اخته وای نو ته د شایسته کالی څنګه اغوستې دا ته په ودو کې اغوستل نن دلته څنګه اغوستې ته څه په دا خبره چې یاره زه پرښکې یو ځای ځم سید د ټیک د پکور کې لاغه د نری پړونی څه گنجایش چې پکور کې د ورونو د چاو چا چا سره اشه نو تچ پرښه کړل ته تاول هغه پړونی سر کړو هغه پړونی دی ول نه سر کړو دا په زور شت کې به واشه زده چې نشه شه دی دیندار رقم به دیندار نه دیندار رقم به هغه دی هغه پړونی پر ځان واچي به چولاړ سټیک ته سید دا پړونی شته استعمالوي دا تا چې شته پر استعمالوي ته چې ډاکټر لره لاله تا څه تاثیر ورکي ته چې پیر لره لاله تا څه تاثیر ورکي پیر لره روانه دی مخ سپین کړي سنگار و ابل و ابل و دونه ډیر خبرې دا تا ویل کړي دي د دې مقصد و غرض چې دې مقصد و غرض تر او شی مجبور شو نو زموږ په بدګمانی نه کو تیر او شی نو تو خراغلې مجبور ولې
چې زما دا ضرورت دی هغه پره کوم دا ته شان ته څه دا خو تا په واده کې کول دا تا په کوزده کې کول دا تا په شادي کې کول دلته تا څنګه کړي دي بیا چې ته پیر له ورغلې نو پیر ستا پلار دی چې ته ورغلې تا دا رقم ورغلې صحیح شو داسې د عقل خلاصې دي ابولز یو ښځې ټلیفون نه کړ یو مسلې په باره کې ما ورته وویل مالته ور دا ټلیفون بند کړه تا دا جرأت څنګه وکړې چې تا ما له ټلیفون ډایرکټ راوکړې تا ول په میسج کې نه راته ویل دا نه وایم چې ته ماته وایس میسج راواستو په ویلو کې تا ماته په لیکلو کې ویل دا د ټلیفون څه ضرورت و نو دا ولې دا چم وکړې پر هغه ځای بیا د دې نمبر بلاک کړې مال چې دې د ګورمه زه خلاص بل ورځې بیا میسج راستولی و نو خیر زه په کار ما راخته ولم نو خامخا ټیم لګي زه دایم بیان کوم زه 50 منټه زما بیان دی مثلا نو خو میسج وځنډې دی یوه ګنټه بعد ما ته بیا بل میسج کړی ول ولې دا جواب نه راکې دې خپل یو مسله و مال او دا بیا څنګه خبره سو زه دې زوی ما زه دې ورور ما زه دې پلار ما دا څه ایمرجنسی پیښه سوې ده چې دا ته څنګه دا خبره څنګه در پیښه راغه زم بیا په بلاک بل شزه ولا نو خیر یو خو میسج راستول یو چې دا ستا بیانونه زه اور مال ستا بیانونه ټیک ته سید وس څوک بیا یو وخت داسې رالی پر واتس اپ چې کوم تصویر درې زما تصویر درولې څه نورم لا یانولو طبیعت می خراب سړی اوس په څنګه ځان خلاصې دا خو معذاب شو بیا بل وخت یو میسج راستول یو بل شیر او ویډیو راستول یو بل بیا ملان درته ویل کمال پاینده کې کدي چیر میسج راواستو بیا دې بلاک کوم اول ټیک ته سید په لیکلو کې ورته وایم په ویلو نور ته وایم بل ورځ بیا ویډیو راستول یو بیا قرار مې غم بسم الله دا د څونه بیا عقلانی دي دا ولې دونه غټ خري دي دا څونه بیا وقف دي پلارم خوشاله دي زما لور ته ما موبایل ور کړی دي زما ډیر سره لور دا ورورم خوشاله دي میډم خوشاله دي زما کور والا د زما لور د بلانې بلانې دا ته نه به خبر دا د زما سر ګور زم لایم او هغه دې خبر دا ما اوس پر چوکاټ و هم کړ دي زم نه پیژنم تیم نه پتی به دا وا چار مورس ته څوک بيزه تکه زم نه پیژنم تیم نه پیژنې اشته دا دې خبره نو دا چې یو سړی دکاندار هغه سره ناس و دا غته دي چې زه چش وکم زه چش وکم چې مال دار کم د چا خبره راځي دومره به وقفه دومره نو ستات څه مقصد دي چې تر ولاړ څه تازه اندونه سنگار کړی ته دکاندار لراله ته مجبور ولې نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای ما پښتنه وکړم مال په دا کډی کې څوک دي دونه چی غناری چې وایو ما ته وایو ول یا رسول الله دا غشې ځانونه به شایسته کول او بیا به چیرې تللې یا ډاکټر یا ملا یا پیر یا دکاندار یا مطلب یو زید دی ملازمت ول دا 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 هغه خبره صحیح سلو دی خو ډیر خوشاله دی وای یا ردا اسی داس ډیر ولا لقمان یکم زوی ته ویلې ول زوی دا ول عام ول ډیر شش جن د ډیر شش جن یو خش دې بیکاره ډیر شش د چا مو ته بوله لا به ته هم باور ور وسن ور باندې کوي باور ور وسب د شوز لوی پریشانی دا دغه مشتوای وي تی پر مش باندې بدګمانی کوي اځه ز ټک پر دواره ستور ګما دي خدای وډوند کوړ کې ما دي ګونګای کی ز پر تا باندې بدګمانی کوم اڅه ته چې پیر لرتلې تا ول شایسته کالی واغستل ته چې ډاکټر لرتلې اخو مطلب اې د خاوین د سره ناس یو شایسته کالی دی نه واغستل دلته چې ته ډاکټر لرتلې ضرورت پیر سو ولې د شایسته کالی واغستل په دمردار کالی کې ډاکټر ستا علاج نه کوي چې میړه ته قبول کړي په دمردار کالی کې ډاکټر دی ول نه قبولي وزت څه تاثیر ورک مالای وسه ابل زال کړاله ول مولي صاحب زما کور ولا زما په باره کې مطلب ډیر پریشان ده خو زه دا خبر زما په زړه کې زه بایم چې یاره دا چا سره کښینې دای غلط کار وکي دا دا کازو دا ما ما زوی دا پلانې ما ته خوان نه راکې دا ما ته پر ما ډیر بدګمانی کوي دا وز زه ملامت يم چې مالیا بالکل یو خبرم د غېده پر بل شزا پر پردې شزا به تهمت نه لګې او پر خپل شزا به دا وای نه چې دا ملایکه ده بالکل اجازه نشته خبرې بنه کوي چا سره کته چا سردا پزړ کې وکي چې یاره پروا نه لري دا خدای کازوې دي دا کښنه سره لوي سوې دي دا کلاس په لو دي دا وګلې کې وسه دي دي نو یها ز زبد ګماني نه کوم دا بد ګماني نه ده دا سبق دي دا تربيت دي کور والا تبې کې خما خا بیا کې معاذ بن جبل په کور کې ناس تو کور والا یې سیب خوړې نو چا سائل سوال وکي غریب د الله په نامه دي دا سیب ور واستوي دومره خوای جن بد کړه غول خاولې بده د الله د پاره ورکې ولدا سیب ثاني مې خوړل ونی مې دلته ورکې ولي تا خو دا سیب نمای خوړلې و دا تا ولې داسې وکړ نو زموږ شې زموږ سوای وي تی پر مډیر بدګمانی کو یا یا ز پر تاسو ګمان وکم
په بازار کې چې خره خره کېږي هغه مخ دې لڅکړ یا بې باکه بې وقوفه بې ادب بې عزت چې ته کېږي موږ زه څه معنا ورکړم د دې خبرو د ورورو د پلارو د مورو د خاوند پر مخ خو ته ملایقه یې او دلته چې ته راغلې ته څه شکه یې د دکاندارانو سره ته کمې کمې لوبې نه دي کړې څه څه مې نه دي سره ویل د خپل خاوند حال ورته وایه د خپل خاوند حال د الله رسول فرمایي لعنت پر هغه ځوانې چې د خپلې ښځې حال ویار ته وایي لعنت پر هغه زنانې چې د خپل خاوند حال وچاته وایي ته یې نه وایست نای خدای دغه ستړي کړي میاست ذلیل کړي هم یاست ستړي کړي هم یاست او جهنم کې به هم ډېر یاست د خیر سره دا د الله رسول فرمایي ما په جنت کې وکتل شرح سنه ولا حدیث نقل کړی دي شجې تر ټولو کمې دي او په جهنم کې ما وکتل شجې تر ټولو زیاتې دي ولې زیاتې وي پر دې چې ترین منځونه کوي یا هغه دا خبرې دي چې دا خالد تا ځان شایسته کړی دی بیا ته راغلی دکاندارو بل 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 څونه ډېرې خبرې دي یاره زه خو نه اوسم هره خبره خو جلا جلا نه سم کولی خیر دا خبره په دغه ځای پاتې شو